ډاکټر محمد اشرف غنی د افغانستان د سقوط لاملونه په ډاګه کړل. غنی وایي زما لویه تېروتنه پر امریکا باور کول و. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وایي د تر ټولو ستره تېروتنه پر امریکا او د افغانستان پر نړیوالو شریکانو باور کول و. په سلامونو ورکلای کوم د اف جی نیوز چینل درنو لیدونکو، سلام ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام را ګرځوم د دې ساعت مهم خبر تا، او په سر کې یادونه کوم ملګرو که مو چینل نوی سبسکرایب کړی د مهمو خبرونو لپاره در سره اف جی نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. اشرف غنی د طالبانو په لاس د افغانستان له سقوط وروسته په خپله مرکه کې د بی بی سي پښتو څانګې ته وویل چې د اګست پر 15مه له کابله د الوتنه یوازینۍ ناڅاپه پرېکړه وه، او وروسته له هغه وشوه چې په ولسمشرۍ ماڼۍ کې امنیتي ځواکونو ورته وویل چې نور د جګړې تاوان نه لري. د بی بی سی رادیو له خبریال سره د نن ورځې په پروګرام کې د خبرو پر مهال غنی وویل د ولسمشر په توګه د یوازینۍ تېروتنه د امریکا په ګډون پر نړیوالو شریکانو باور کول و. هغه وایي چې دی د افغانانو په غوسه پوهیږي او طالبانو لخوا د افغانستان د کړندې نیولو پرده اچوي. هغه دا هم ویلي امریکا له طالبانو سره تر هوکړې وروسته د 15,000 طالب بندیانو د خلاصون لپاره د اخطار نیټه ټاکلې وه چې د اګست میاشتې د پیښې اصلي عامل و. نوموړی زیاتوي چې له طالبانو سره د امریکا د سولې خبرې هسې یوه بهانه وه. له محمد اشرف غنی سره د جنرال نیک کارټر د خبرو بشپړ متن چې په فایل کې ترې وپوښتل چې ولې افغانستان پرېښود، اشرف غنی ویل زما د وتلو اصلي لامل د کابل د ورانولو مخنیوی و. د اف جی نیوز چینل درنو لیدونکو، دا زموږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا خیر، چارې د الله په امان.